السلام عليكم جي، څنګه يې؟ جوړ يې جي دا غاړې خرسي نه خرڅوم يې. څومره روپې دي يار؟ 15 لکه روپۍ دي. 15 لکه؟ اه. څه کار پکې نشته که نه؟ نه، هېڅ کار پکې نشته، صرف د هغه د کلچ یا کار نه کېږي. نه کېږي او ګیر نه لګي. الله دې خیر وکړي. دا خیر ده، اسه نه ده، دا بې وکو. او نور څه کار خو پکې نشته که نه؟ نه بس نه، د زیر نیچر ده، نور صحیح ده. خو زه کله پوه شو ګیر نیرې ولګي بیا روانېږي نه. لکه دیکه به غواړې؟ دیکه به ورکوې لازم. ماډل دی یاره؟ دا 54 ماډل ده که 60 ماډل خو دی. او نور داسې څه کوزه پکې کار باندې شته؟ نه، هېڅ هم نشته، صرف د پوهې نه تاوېږي. بس نور سیټ ده برابر. ښه. او پیسې دې له کله راوړمه؟ پیسې بس اوس راوړه، مشکله نه ده، پوه شوې؟ ښه. او بس کاغذ چې وي که د اعظم په ټوپې جوړ وي هغه لکه که د اعظم بابا لګي که نه راوړه. او څه لغونې گزاره به ورسره ونه کړي؟ خیر، 15 لکه ده، تا ته به 16 لکه. څه کې لالا؟ خیر، ته چېرته وې؟ ورې هغه زه کوم تا ته موټر اخیستې دی نیو. راځه چې ورشو، دا پیسې به ورکړو. بس موټر پسې راځو که نه؟ راځه. السلام علیکم جی. څنګه ښه؟ خیر ده ولا چې تاسو ښه یو؟ شکر دی. مونږه پیسې راوړي دي، ماشي ماته تا گاډي حواله کی. بس صحیح ده، پوه شو. پیسې راکه لږ ډسکاونټ. ډسکاونټ وی خو ما درته وویل چې 15 لکه د گاډي دي، یو لک مې درته ډسکاونټ وکړه، 16 لکه روپۍ مې درته وویل چې راوړه. رانی جی، بس مونږ ته چابېره کوه چې زه صحیح ده. وکړه چابې دي دا والله. زرګه وکه نه دیکوه مره یو خو ته یار څه یې دیکوه هسې لږ ګپ لګی هسې ګپ ما لګوه دیکوه خدای خرګه څه یې دیکوه که نه والله چې در کوشم هر څه در باندې مات ګوټ کمه یا لکه ده یا پیسے والا